بسم الله الرحمن الرحیم د لوی او مهربان خدای په نامه لکه څنګه چې په تیره برخه کې د کمپیوټر تاریخ چا ولوسته او د هاردویر قسمتونه مو ولوسته نن همون درس د هاردویر نه شروع کیږي بیا هم پاتې برخه په دې ویډیو کې ریکارډ کیږي ښه څنګه مو چې لیو هاردویر د کمپیوټر فزیکی برخه ده یا هاردویر د کمپیوټر هغه برخه ده چې موږ هغه لمسولای سو په لاس باندې او په سترګو باندې وینو نو هاردویر په عمومي توګه په دوو برخو باندې ویشل کیږي یو برخه ته اکسټرنل ډیوایسز یا باندینی برخه د کمپیوټر ده دا هغه برخه ده چې په کمپیوټر کې یعنی کوم پروسس پر مخ ځي یا کوم پروسسونه اجرا کیږي په دې کې په مستقیم ډول کومه ونډه نه لري یا کوم سهم نه لري لکه ماوس کیبورډ او داسې نور شیان دویمه برخه ده انټرنل ډیوایسز یا د کمپیوټر داخلي وسایل چې عبارت ده له هغو وسایلو نه چې د کمپیوټر په پروسس کې په مستقیم ډول لاس لري یا سهم لري یا ونډه لري لکه مادر بورډ یا اصلي تخته د کمپیوټر سی پی یو رام او داسې نور شیان دي بیا هم د وظیفې له مخې نه که موږ د کمپیوټر هاردویرونه تقسیم بندی کو یا ویشو په څلور برخو باندې ویشل کیږي لکه د معلوماتو داخلیدونکي وسایل یا انپوټ ډیوایسز او دویمې د کمپیوټر سیستم یا مرکزی سیستم یا سی پی یو یا پروسیسر هم ورته وایي دریمې د کمپیوټر ذخیروي وسایل دي ذخیروي لوازم دي لکه هارد ډیسک رام سی ډی ګانې او داسې نور شیان څلورمه برخه د کمپیوټر د هاردویر هغه وسایل دي چې د کمپیوټر د پروسس نتیجه راښیي یا آوټپوټ راښیي لکه سی پی یو لکه مانیټور پرنټر او داسې نور شیان دي مخکې له دې نه تیر سو کمپیوټر ته د انپوټ ډیوایسو په باره کې لږ معلومات حاصل کړو مخکې مو ویلي چې کیبورډ د کمپیوټر یو انپوټ ډیوایس ده کیبورډ هغه وسیله ده چې د په ذریعه باندې کمپیوټر ته معلومات انتقالیږي کمپیوټر ته موږ کولی سو چې ډیټا ورکړو یعنی مطلب داسې دی کیبورډ د یوه بټن یا د یوه تڼۍ په کیکاږېدو سره یا د یوه تڼۍ په فشارولو سره موږ یو معلومات کمپیوټر ته ور انتقالوو دویم داسې کیبورډ د څلورو اساسي برخو نه جوړ شوې ده د کیبورډ تڼۍ یا بټنونه د څلورو برخو نه جوړه شوې ده اوله برخه یې فانکشن کیز له اف یو نه شروع تر اف دولس پورې ده چې دا ځانګړي خاص وظیفې ترسره کوي دویم برخه یې مین ټایپنګ بټنس یا الفابیټیک بټنس دي دا هغه بټنونه دي چې کمپیوټر د دوله طریق نه الفبا یا لیکنه کیږي دریمه برخه نمریکل کیز یا نمره لرونکي یا نمبردار بټنونه دي دا هغه بټنونه دي چې د کمپیوټر عددونه یا محاسبات په کې لیکل کیږي څلورمه برخه د کمپیوټر هغه برخه ده لکه سپیشل کیز یا ځانګړي بټنونه لکه شفت انټر بک سپیس کپس لاک او داسې نور د کمپیوټر دویمه برخه د سیستم برخه ده یا سی پی یو ده یا ورته پروسیسر هم وایي اساسي برخه د کمپیوټر همدغه سی پی یو ده چې ټول پروسس په سی پی یو کې ترسره کیږي سی پی یو کمپیوټر ته د مغزو یا د زړه یا د قلب حیثیت لري سی پی یو هغه وسیله ده په کمپیوټر کې چې د کمپیوټر ټول فعالیتونه کنټرولوي مدیریت کوي ټول پروسس د کمپیوټر په سی پی یو کې د نورو وسایلو په مرسته ترسره کیږي د شکل ته چې ګورئ دا شکل د سی پی یو شکل ده او سی پی یو کمپیوټر کې په دا رقم نښلول کیږي یا نصبیږي د کمپیوټر څلورمه برخه بله برخه یې آوټپوټ ډیوایسونه دي یا هغه وسایل دي په کمپیوټر کې چې دو په وسایل په واسطه باندې موږ معلومات بیرون یا محیط ته ور انتقالوو له کمپیوټر څخه دا وسایل هغه وسایل دي چې د کمپیوټر د پروسس
نتیجه مونږ ته راښیي، لکه مانیټور ده، پرنټر ده، پلاټر ده، لاوډ سپیکر ده او ځینې نور شیان دي. مانیټور د کمپیوټر پرده ته وایي، یا مانیټور د کمپیوټر هماغه شیشه ده چې موږ او تاسې په هغه کې ویډیوګانې ګورو، په هغه کې موږ کتابونه، لیکونه، سایټونه یا هغه پروسس د داخل د کمپیوټر په داخل کې روان اوسي، هغه موږ د مانیټور یا د پردې له مخې نه یې کتلی شو. د کمپیوټر د آوټپوټ ډیوایسونه بله برخه پرنټر ده. پرنټر هغه وسیله ده چې په هارد کاپي ډول یا په لیکل شوي ډول یا د ورقې یا د صفحې پر مخ باندې موږ ته معلومات آوټپوټ کوي، یا نتیجه موږ ته د ورقې په مخ باندې راښیي. دا پرنټرونه چې دي په عمومي ډول په دوو برخو باندې ویشل کیږي، چې یوه برخې ته رنګه پرنټرونه وایي، بلې برخې ته ساده پرنټرونه وایي. بیا په بل عبارت باندې که موږ ووایو، پرنټرونه بیا هم په دوو برخو باندې ویشل کیږي. یوه ډول ته لیزري پرنټرونه وایي او دویم ډول ته رنګ شیندونکي پرنټرونه وایي. دا څه توپیر په دې کې نشته، فرق په دې کې نشته چې یا رنګه پرنټري هغه لیزري کیدای شي، هغه رنګ شیندونکی هم کیدای شي، او که ساده پرنټري هغه هم کیدای شي یا لیزري اوسي او یا هم رنګ شیندونکی پرنټر اوسي. په دې شکل کې په دې کونج کې د ښي لاس د چپ لاس خواته د اول تصویر سې ده، دا د پلاټر ده. پلاټر هم لکه پرنټر غوندې یوه وسیله ده. د پلاټر په وسیله باندې موږ ګرافونه، نقشې دا چاپولی سو او د ورقې په مخ باندې. بله برخه د آوټپوټ ډیوایسونه لاوډ سپیکر ده، یا غږ جیګونکي وسایل دي چې دو په ذریعه باندې، دو په واسطه باندې موږ د کمپیوټر نه غږونه بیرون محیط ته انتقالولی سو، او د دو وسایلو په مټ باندې موږ غږونه اورو. د کمپیوټر بله برخه استوریج ډیوایسز یا زیرمې د کمپیوټر دي، یا ذخیروي وسایل د کمپیوټر دي. د هغو وسایلو څخه عبارت ده چې کولای شي معلومات په دایمي توګه یا په موقتي توګه ذخیره کړي او وی ساتي. استوریج ډیوایسونه ډول ډول دي، لکه هارډ ډیسک ده، فلاش ده، سی ډی ګانې دي، میموری دي او داسې نور شیان دي. هارډ ډیسک کې موږ ډیر معلومات ذخیره کولی سو، هغه استعمالولی سو، د ډیټا انتقال بل کمپیوټر ته پی کولی سو. فلاش هم همداسې یو وسیله ده چې اوس ډیر عام هم ده او ټولو سره ده موجود ده. فلاش کې هم موږ معلومات ذخیره کولی سو، معلومات له یو کمپیوټر نه بل کمپیوټر ته انتقالولی سو. سی ډی هم یوه ذخیروي وسیله ده. د کمپیوټر دویمه برخه، اوله برخه خو هاردویر و، دویمه برخه سافټویر د کمپیوټر ده. سافټویر د کمپیوټر هغه پروګرامونه دي چې د کمپیوټر مدیریت، د کمپیوټر اداره پر غاړه لري. سافټویر کمپیوټر ته په حقیقت کې روح وربخي، یعنی کمپیوټر بله سافټویرونو نه د استفادې وړ شی نه ده. کمپیوټر هسې خوسې یو میز غوندې یو شی موږ ته ښکاري، که دا پروګرامونه نه وي کمپیوټر هیڅ فعالیت ترسره کولی نه شي. سافټویرونه دي چې ټول پروګرامونه کنټرولوي، ټول پروګرامونه، ټول هاردویر یا سخت افزار اجزاوې د کمپیوټر د سافټویرو په واسطه باندې کنټرولیږي. د سافټویرو ډولونه یا انواګانې د سافټویرونه په څلورو برخو باندې ویشل کیږي، چې یو ډول یې سیستم سافټویر ده او بل ډول یې پروګرامینګ سافټویرونه دي. دریم ډول یې تطبیقي سافټویرونه دي، یا اپلیکیشن پروګرامز ورته وایي، اپلیکیشن سافټویرز. څلورمه برخه یوټیلیټي سافټویر ده، دا یا کومکي سافټویرونه دي چې ورته مرستندوی سافټویرونه هم وایي. سیستم سافټویرونه هغه سافټویرونه دي چې د کمپیوټر منیجمنت اداره پر غاړه لري، او دا هغه سافټویرونه دي چې په اول ځل باندې په کمپیوټر کې انستالیږي، لکه وینډوز، لینکس او په موبایلونو کې اندروید او داسې نور پروګرامونه دي. او
پروګرامینګ سافټویرز دا هغه پروګرامونه دي، هغه سافټویرونه دي چې دو پرمټ باندې موږ یا پروګرامران یا هغه کسان چې کوډینګ کوي کوډونه لیکي، بل پروګرام بل اپلیکیشن جوړوي، لکه جاوا، سی شارپ، سی پلس پلس او داسې نور پروګرامونه شته دي. تطبیقی اپلیکیشن پروګرامونه دا هغه پروګرامونه دي چې وروسته له اپریټینګ سیستم نه یا وروسته له سیستم سافټویرونو نه دا کمپیوټر باندې انستالیږي او د دو وظیفې ځانګړې او خاص وظیفې دي، لکه ورډ، اکسل، اکسس، فوټوشاپ او داسې نور پروګرامونه. مرستندوی پروګرامونه هم لکه انټي ویروسګانې، فایروالونه او داسې نور پروګرامونه دي چې دا د کمپیوټر د محافظت او د کمپیوټر د مسؤلیت لپاره په کمپیوټر کې انستالیږي. د کمپیوټر دریمه برخه فرموير ورته وایي، لخت افزار ورته وایي یا هم میان افزار، دا هغه پروګرامونه دي چې منځني پروګرامونه دي. په حقیقت کې فرموير یا لخت افزار دا هغه پروګرام ده، خو ځینې وخت پروګرامونه یا سافټویرونه د کمپیوټر دا د هاردویر په شکل پیژني. مطلب دا چې هاردویر او د سافټویر ترمنځ کوم پروګرامونه چې پراته دي هغه فرموير ده. فرموير په کمپیوټر کې یو ځل انستالیږي او فرموير له کمپیوټر سره یو ځای جوړیږي. هغه وخت چې موږ فرموير کله چې د کمپیوټر فرموير خراب سي او یا آسیب وویني، کمپیوټر بیا د چلندېدو د استفادې وړ نه ګرځي. فرموير په روم کې ذخیره کیږي او د مانیفیکچر یا د هغو کمپنیو لخوا نه جوړیږي چې هغه کمپیوټرونه جوړوي. د فرموير وظیفه دا ده چې سافټویر له هاردویر سره معرفي کوي یا یې پیژني او هاردویر له سافټویر سره، یعنی سافټویرونو ته ادرس ورکوي چې کوم هاردویر یې تا د استفادې وړ شی ده او هاردویرو ته دا ادرس ورکوي چې کوم سافټویرونه ته باید استفاده کړي. فرموير یا د لخت افزار یو مثال بایوس ده. بایوس هغه پروګرام ده کله چې کمپیوټر چلانده کیږي، د کمپیوټر تست کوي او کمپیوټر سافټ له هارد سره آشنا کوي او د کمپیوټر د چلاندېدلو وظیفه هم د بایوس پر غاړه ده. ښه، د وینډوز سیستم یا د وینډوز سیستم عامل سره یا آپریټینګ سیستم سره پیژندنه. د وینډوز د سیستم سافټویرونه هغه سافټویرونه دي چې په کمپیوټر کې د اول ځل لپاره انستالیږي او د کمپیوټر مدیریتي برخه پر غاړه لري چې د کمپیوټر ټول منابع کنټرولوي او د کمپیوټر منابع سره هغه منابع دي، د کمپیوټر منابع لکه پروسس، د پروسس چرخې یا سایکل، حافظه او نور هاردویرونه. مننه. د درس ادامه په بله ویډیو کې له خیره سره بیا وړاندې کیږي.